الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم صدق الله خالقنا العلي العظيم. درود الشريف ويسأل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حمد سناد فاكر دقالر سي الله جل جلاله عما نواله فقرآن عظيم فاكي جسدت مخبل خوش پیغمبر حضرت ابراهيم على نبينا عليه الصلاة والتسليمات باندې ستم اورته حکم وکړي چې اے اور پر سور صد ازما پر یار ازما پر دوست ما پر ابراهيم باندې دا د ابراهيم عليه الصلاة والسلام اولا د نبوت یو معجزه او سي الله جل جلاله د خپل فضل سره د اور د خزبنده یو بس دوم ابراهيم على نبينا وعليه الصلاة والتسليمات ته الله جل جلاله جبريل امين ورتراول جل چې سپینجره ازما یارا ازما حبیبا وتعتب یو زوی در کوم ابراهيم عليه الصلاة والسلام هریان سره چې په دا ډېر غټ عمر باندې ما ته به الله جل جلاله څنګه زوی راکړي الله جل جلاله ودته نیک صالح اولاد نصیب. محترم دوستانو نور واقع تیر سولې چې ستم اسماعیل علیه الصلاۃ والسلام د بشارت زیر رااله چې الله جل جلاله به تاسو زوی درکړي او هغه زوی به هم د نبوت نور پکشي دا ستا په تندې کې کوم نور د نبوت دا بستا د هغه زوی هم تندې ته ځي. دا دوه مشزي لږ دا رقم سره زهیر رسوله چې وما تعالی جل جلاله زوی نه راکړي و دا بل شي څه ورته په خپل مابین کې اختلاف سره پیدا شول. هغه مصر شزي اسیر ورته وویل چې د الله رسوله د دې چم وکړه ما ته ډېر لري کور را جوړ زبالت اوسېږم یا زه بیرته له تا ځم خپل قبیلې ته خپل کلي ته. په دې کې یو دم جبرائیل امین رالی ورته وویل چې اے ابراهیم الله جل جلاله فرمایي چې دغه زوی سره دغه معنی دا الله سودا د ځان پس پسې کا او ته په مخ تک کو عزت در شم ته به الله درېش. ابراهيم عليه الصلاة والسلام له فلسطين
له بیت المقدس زخه په پښو روان شو مکې مکرمه هلته چې راغلی ابراهیم علیه السلام پر مخ روان دی او ډېر په ظاهر زړه باندې والله کوي چې یا الله دغه دشت و بیابان دا غرونه چې د اوبو څاڅکې پکې نشته په دې کې به دا زما اولاد څه کوي او دا زما مېرمنه به څه ژوند کوي ابراهیم علیه السلام چې څه ټیم هاجره بیبي د اسماعیل علیه السلام مور دا د عرفات د دوه غونډۍ په مابین کې ستاسو ټیم دته راورسېدل ابراهیم جبرائیل امین ورته ویل بس ابراهیم بس د الله رسول پر دغه ځای باندې ښځه کښېنوه چې ښځه کښېنوله ښځې مخ پسې ورواړو ابراهیم علیه السلام روان شول یو غږ پسې وکړی چې د الله رسول زموږ پر سر باندې نه بام شته نه چت شته نه شاوخوا یو غړپ اوبه شته نه یو دا رقم خلک شته چې هلته موږ ورسو بیا یو ژوند پکې روان کړو ګوله ډوډۍ یو چای پکې پیدا دا ته موږ چا ته پرېږدلو نو ابراهیم علیه السلام یقینا ډېر په زړه باندې روان یقینا ډېر خفه ولی مګر د ښځې سر خلاص وي د اجرې بیبي چې دا د الله جل جلاله د حکم دی چې دا کور مېرمنې وي په دا رقم غونډۍ کې لګي یو انسان چې په کم په ډېر غټ عمر کې و انسان ته الله جل جلاله اولاد ورکړي بیا ورکړي یو زوی بیا دغه زوی په دا کم عمر کې او په دا رقم ځای کې ایله کې چې هغه نه دشت نه آبادي وي نه چیش وي نه چیش و انسان پر زړه څه تېرېږي دا امتحانات بل امتحان پر ابراهیم علیه السلام راغی ابراهیم علیه السلام چې څه ټیم لاړی هاجرې بیبي کتابونه لیکي د اسماعیل علیه السلام مور دا به د عرفات د دوه غونډۍ باندې یوه غونډۍ سر ته به منډه کړ وبې کتل که یو لښکر یو څو خلک روان دي زه به غوړپ اوبه ځینې وغواړم ګله ډوډۍ به ځینې وغواړم بیا به بېرته په منډه رامنډه کړو خپل بچي ته چې لیوان یې ونډه بیا به ته دومې غونډۍ تر اولې غونډۍ ته دومې غونډۍ تر اولې غونډۍ چې څه ټیم اووه وارې د چکر وولې اووه چکر یې وولې چې ورته راغلی کتابونه دوه روایته لیکلي یو یې دا لیکلی چې الله جل جلاله جبرائیل امین ورته راولېږلی چې ورته د اسماعیل علیه السلام شب پورته که په مځکه لږ سخته و په دا ځای به پچنه راووځي بعضې کتابو بعضې مفسرین محدثینو بیا لیکلي دي چې یا اسماعیل علیه السلام چونکې د ابراهیم علیه السلام نبوت نور چې په ده کې راغی نو دا د ده په کوچنیوالي یوه معجزه ده هر نبي په کوچنیوالي هم یوه معجزه وي زما او ستا نبي حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په دا عمر کې شیدې هم خوړلې بل شی به هم څښلی برمتیاز مبارک لوی ګل مبارک دا چې به څه ټیم وسو په پرداګه کې د الله په فضل سره که پر هغه دسې په خپله پاک شو ختم به شو امینې بیبي دا د نبي علیه السلام هغه مور ده چې ځین پیدا شوی او حلیمه بیبي هغه ښځه ده چې نبي علیه السلام په دا عمر کې ساتل هغه به ورته حیران ولې چې شیدې هم ډېرې وو چې د سینې زمین ولې د هر نبي په کوچنیوالي په دا عمر کې یو معجزه خامخا نو بعضې مفسرینو ځکه دا ولیکل چې اسماعیل علیه السلام پښې وهلې دا چې نه راځوندی شو چې څه ټیم ورته راغلی اجره بیبي چې څه ټیم د اسماعیل علیه السلام مور ور راورسېدله شاوخوا یې دا رقم سږي ورته کښېده خاورې ورته کښېدله دا اوبه یې جمع کړې مفسرین لیکي که چیرې دغه د اسماعیل علیه السلام مور دغه اوبو ته دا رقم شاوخوا دا رقم خاوره یا بجری نه ورته شي اوس به دا یوه د عرفات غونډۍ دا بله غونډۍ دا رقم دا شاوخوا به یې غټ ډیم دا به ډک اوبه ولاړ او وطنونو ته به دا اوبه روان مګر دی دا رقم محفوظه کې زم ودرېږه الحمدلله تر ننه پورې چې حجار صاحبان دي ګوره په دنیا کې و انسانانو ته
دا یو ادب هم او د نبی علیه الصلاة والسلام حدیث شریف هم چې انسان به په ناستې باندې اوبه څښي کښېني به بیا به اوبه څښي مګر د زمزم اوبه دوه رقم اوبه دي چې هغه په ولاړې چې هغه په ناستې نه څښي یو دغه اوبه دي چې د زمزم اوبه په ولاړې څښي د قبلې خواته مخ اړوي څنګه دعا غواړي الله جل ستا دعا قبلوي دا نن څخه په زرو کال ډېر وطنو بعد بیا نبی علیه السلام راغلی بیا د اوس ما ورته الحمدلله مسلمانان زما ستا پلار نیکه ګنو دی حج ته ولاړ تر نن پورې الله جل جلاله په دې اوبو کې شفایست او د دې اوبو مخ ته دعا قبلې شي دوم بیا هغه قسم اوبه دي چې انسان که کله پر بدنۍ لوټه یا په بل دا رقم شي باندې اودس کولی چې د اودس وکړي د اوداسه بعد ولاړ شي د قبلې خواته مخ واړي چې په هغه بدنۍ یا په لوټه کې چې کومې اوبه پاتې شي هغه د اوبو څخه مخ ته دعا وغواړي بیا هغه اوبه په ولاړ به چې په ناستې به نه چي الله جل جلاله دعا هم قبلوي هغه اوبه هم د دغه انسان لپاره شفا ده بعض مفسرین بیا لیکي وایي چې اوس خو جدید دور دی اوس خو نلکۍ ده تالاب دی ویاله ده بل شی دی بدنۍ نشته بیا به انسان څه کوي دا انسان داسې چم کوي چې اودس یې وکړي له اوداسه بعد یې په دوه لپو کې اوبه راخي قبلې په خوا مخ دې وباړي د هغه اوبه دې غلپوي او دعا دې غواړي الله جل جلاله هغه رقم ثواب هغه رقم شفا او نصیب کوي محترم دوستان اسماعیل علیه السلام چې ټیم دغه اوبه راځوندې شولې ته کلی رالی یو لښکر را روان ولی د دغه شي دپاره د یو تجارت لپاره یو بل ملک ته روان و کاروبار دپاره هغه به دې اجرې بې ته وویل چې زموږ به دلې اوسېږو تا ته به د دې اوبو موږ تا ته خپل یو قیمت درکړو ته به مو ژوند پکوې موږ به دلې آباد هم سو ابراهیم علی نبینا علیه الصلاة والتسلیمان خوب ولیدل چې یو ورځ الله جل جلاله ورته فرمایي په خوب کې چې قرباني وکړه ابراهیم علیه الصلاة والسلام په هغه باندې 200 روښانه لرل په دومره بیا خوب ولیدل چې ابراهیم علیه السلام ته وویل چې قرباني وکړه ابراهیم علیه السلام بیا 200 روښانه لرل دا بیت المقدس کې په فلسطین کې په مکه مکرمه کې نه ولې دا عرفات د مکه مکرمه دا یو ځای بیت المقدس په فلسطین کې دی ابراهیم علیه السلام هلته ولې په درېیمه ورځ باندې د ذوالحجه او ذوالقعده دغه په درېیمه باندې چې کوم تاسو لسم ورته وایي په درېیمه باندې ابراهیم علیه السلام ته سم په خوله وویل ابراهیم الله جل په خوب کې د وحي په ذریعه ورته ویل چې خپل زوی لاړ څه خپل زوی و ما ته قرباني کړه خپل زوی له تعالی اسماعیل علیه السلام په خپل کور ولی لوی ګرځېدلی الک ولی ابراهیم علیه السلام خپل دوم اولی کور والا سارا بی ته وایي چې ما ته الله جل جلاله دا رقم وحي او دا رقم حکم راته کړی دی زه ځم مکې مکرمې ته دا دعوت کوم ابراهیم علیه السلام سټه مکې مکرمې ځکه تر ورسېدلی یو آبادي ولا خلک ول نو ابراهیم علیه السلام پر دا غونډۍ کښېناستی و خدای ته دعا یې وکړې مکې مکرمې دپاره دعا یې وکړې چې یا الهي په دې وطن په دې کلي کې ورځ تر قیامته پورې چې ستا څومره میوې هغه په دې کې موجوده تر نن پورې په مکه مکرمه کې د میوې وخت نه وي د سیب د بل شي هغه وخت نه وي د شنه کېدو مګر په مکه مکرمه کې د الله فضل ذاته موجود بلې دعا ورته وکړه چې یا الهي دا قوم آباده کې بلې دعا ورته وکړه چې یا الهي دا دومره وسداره کې دومره مالداره کې دا غربت پکې ورکې تر نن پورې عرب هغه مکې مکرمې عرب تر نن پورې مالدار ابراهیم او د امن شهر وګرځي تر نن پورې زلزله نه دی راغلی طوفان او عذاب نه دی راغلی دا د ابراهیم علیه السلام په هغه ټینګ دعا یې ویل چې بیا راغلی و خپل کور بي ته وویل اجرې بي ته چې سټیم راورسېدلی اجرې بي ته وویلې چې اسماعیل علیه السلام تیار کا زه د پلانې انډیوال میلمه یم هلته روان یم اسماعیل علیه السلام تیار کړ روانې کړې فورا شیطان ورته راغلی و بي ته وویل چې ښځې ته نه خبر اسماعیل علیه السلام پر کومه خوا روان کړې ولنه مستعد ولنه حلالویه
قربانه کوي او شي درته ویل پلار به داسې نه ووینم چې زوی به حلاله ول نه ودته الله جل جلاله حکم وکړ ته بیا حلاله اجنبي بیا ورته ویلې چې د الله حکم دی بیا د الله په کار کې زما کار نشته اسماعیل علیه السلام ته په لاره کې راغی چې نه پر کومه خوا روان ستا پلار ته د الله لیدا دپاره روان کړی هغه هم دغسې ول پلار مې نه دی لیدلی چې څوک شنه زوی بیا حلال کړی نه ستا پلار د الله جل حکم سوی دی پاته شه بالکل نه د الله حکم دی هلکه بابا دوه قدمه در تېز کړه چې ګوره د الله په حکم کې ځنډ رنسې را اسماعیل علیه السلام لاړی ډېر غټ تفصیل د وخت پوره دی محترمو دوستان دا د الله جل جلاله امتحانات پر انسان باندې فإن مع العسر يسرا الله جل جلاله فرمایي د امتحان بعد زه پر انسان باندې اساني ډېره راولم د سختۍ بعد پر انسان اساني راولم پر انسان باندې امتحانات راولم چې انسان زما په امتحاناتو کې راشي زه ګورم چې د څومره انعاماتو لایق دی مگر انسان دا دومره ناشکر ده دومره ناصبر د تقوا اخلاص د الله جل جلاله د احکامات د نبی صلی احکامات هیر ټول انسانان ته د خپل خوږ نبی حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم الا ماشاء الله داغه د پلار نوم د نیکه نوم د خپل اولاد نوم سولونه او څه زامنې او دانې درته معلوم څه معجزې ولې زما ستا نبي علیه السلام عیسی علیه السلام مړه خلک راژوندي کړل مړه ته به پورته د الله فضل مړه به راووتې راژوندی مګر زما او ستا نبي ته یو وخت یو ځای غټه واقعه ده منافقینو مج حلال کړی بیا مج ټوله سور کې کباب یې کړی بیا په دغه کې زار اچولو مج حلال کړی بیا مج په اور پوخ شو سور شو کباب شو بیا دارال د نبی علیه السلام مخ ته پروت دی هغه حلال او پوخ کړی مج ورته وژغلی و نبی علیه السلام ته چې د الله رسول ګوره چې ما ونخوري په ما کې زار بلاو کړی دغه زما استاد نبی علیه السلام معجزه نبی علیه السلام دغه منبر چې دی دا د نبی علیه السلام میراث دی نبی علیه السلام سپټم دا رقم د جنو والا منبر نو جوړ دی به د وچې خورما پر درخت باندې بکښېنستی وچه خورما نه لیدلې وه وچه وله پر هغه بکښېنستی بیا به دا خطبه مبارک ورته ویلې و صحابه کرام چې سپټم دا جوړ شولې نو نبی علیه السلام هغه ډډ ایله کړې ځین لاړه هغه لرګی هغه زړل په زور چغې ویلې د الله نبی علیه السلام چې ورغلی ولې د الله رسوله ما تا سره وفایي کړې ده ته چې پر ما کښېنستې ما په تا فخر کولی نن ته ما څنګه لکې ته له ما څنګه ځې دا د موسی نبي اسلام نن ما ته د نبي علیه السلام د معجزو نه خبر وي د نبي علیه السلام د واقعاتو خبر نه خبر وي الا ماشاء الله ما سره څو کسان باید چې په ځان خبر درمو دوستانو هر انسان ته پکار ده د نبی علیه السلام د اسلام لپاره احکامات اول شی کې کلمه بیا لمونځ بیا روزه بیا زکات بیا حج اول شی کلمې دا شپږ دي خالي لا اله الا الله محمد رسول الله انسان ول غاړي اخلاص شپږ سره سیالي کې بیا نور بیا ایمان طاقت رسیږي ایمان نور مضبوطیږي شپږ کور ورسې انسان ډیرو کسانو بنئ زده هر انسان په خپل ځان په خپل وګوري د الله جل جلاله احکامات ده د نبی علیه السلام د نبوت کوم معجزې یا کوم واقعې یا کوم تقوا له افعال ربنا کوي د دغه په زده کړو باندې هر انسان شرمېږي نبی علیه السلام فرمایي چې کوم انسان په دین کې شرم وکړي او ډېر غټ ګناهګار دی په دین کې شرم نه کوي آن وکړه پوښتنه وکړه غلط یې ووایه بل چا ته وایه بل طالب ته وایه عالم ته وایه حافظ ته وایه قاري ته وایه غټ عالم ته وایه الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وسلم واجعلنا منهم واخذل الكفر واليهود والنصارى ومن وراءهم إلهي فتمام عالم الإسلام مسلمان من أقبل رحمك فتمام عالم الإسلام مسلمان من أقبل كرمك واك پردگار تمام عالم الإسلام مسلمان د دنیا رسول پردگار ټول قبرونو منور کې او سب ژوندې او روان په لغو پر حال باندې رحمك پردگار زمش پر حال باندې خصوصي رحم وکړي
چې موږ د مور پلار عزیزان قریبان دوستان د دنیا خصوصي دي الهي د دې ټولو قبرونو ورمنه ورکړي قبرونه د جنت د برچې وګرځي الهي ورځ په قیامت د نبی علیه الصلاة والسلام تر مخه ټیټ سترګې مه دروي ورځ په قیامت د نبی علیه السلام صلی الله علیه وسلم شفاعت هر امتی ته ورنصیب کړي هر امتی د نبی ته ورنصیب کړي الهي تمام عالم اسلام مسلمانان ورځ په قیامت الهي ته د قهار په نظر مور ته ګورې ته د رحمان د رحیم ذات یې ته خپل مهرباني نظر پر وساتې په تمام عالم اسلام مسلمانانو د رحمان او رحیم ذات یې د رحمت نظر دې وساتې الهي زموږ اولادونه را صالحان کړې پروردګاره چا اولادونه نشته پروردګاره تو خو نیک صالح اولادونه نصیب کړې پروردګاره چا اولادونه نشته نافرمانه دي سره له موږ د هدایت د صراط مستقیم لار وښیه یا الهي څوک پروړي دي قرضدار دي ته خو له عیب کورونو را ادا کړې الهي ستا پروړي الهي ته خو عیب کورونه را ادا کړې یا الهي ستا په لار خپلو توفیق را نصیب کړې الهي چې کوم عبادت موږ ورته ته کوو دا یو عادت دی چې موږ ځان ګرځولی دی الهي ته له موږ په عبادت قبول کړې الهي د نبی علیه الصلاة والسلام په توفیق یا الهي په تمام عالم اسلام مسلمانان باندې خیر د رحمت بارانونه وورئ خاص کر پر موږ د خیر د رحمت بارانونه وورئ اوبه را پیدا کړي الهي په تمام عالم اسلام مسلمانان د خیر د رحمت بارانونه وورئ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا ومولانا محمد وازواجه وذرياته برحمتك يا ارحم Okay.